أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم إنك حميد مجيد گرانو کتونکو نن مون د حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم د یو ستر صحابي حالات تاسو وړاندې کوو د دې نوم دی حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی کنیت ابو محمد او دیتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا مختلف موقع باندھے د طلحۃ الخیر طلحۃ الفیاض او طلحۃ الجود القابات ورکڑیو د دوی د پلار نم عبید اللہ او پلار دیلا وڑکی ہو چی وفات ہو د مور بی بی نم صبا رضی اللہ تعالی عنہا وہ لگا چسنگا ما عرض وکڑو د دی پلار ہر ٹائم وفات ہو چی د دی عمر ڈیر کم ہو او دا خبر منگتا معلوم ادا چی د صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین د ژوند هغه حالات چې د اسلام د روړونو مخکې وو هغه په تاریخ کې ډېر کم راغلی دي. دا خبره معلومه ده چې حضرت طلحه رضی الله تعالی عنه د ژوند په لومړۍ حصه کې ډېر زر کاروبار ته لاس واچولو او د کپڑے تجارت یې کولو او د دې تجارت په غرض به هغې د نور ملکونو سفر نکول هم دغسی یو سفر واقعیه ده چې دی بصره کې وو نو د یو راهب دی سره ملاقات شو. هغې ته نه پوښتنه وکړه چې مکه کې احمد ظاهر شوی دی او که نه. حضرت طلحه رضی الله تعالی عنه د راهب په خبره څه خاص پیښ ونه شول، ولې چې کله واپس راغلل مکې ته نو د خپل ملګري حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سره په دې موضوع باندې خبرې اترې وکړې. هغوی ورته د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د نبوت باره کې معلومات ورکړل او د یو څو ورځو د خبرو اترو نه پس کله چې د حضرت طلحه رضی اللہ تعالیٰ عنہ ټول شکوک رفع شول نو دوی سره د حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په خدمت کې حاضر شول او ایمان روڑ د ایمان روڑنا پس پلار خود دی نو ولی رو د دی د اسلام روڑلو ډیر سخت مخالفت وکړو او ډیر اذیتونه ول ورکړل، ولی د الله تعالی په فضل و کرم سره دی په خپل ایمان باندې ثابت قدم ولاړو او د نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم سره مینه زیاته دلا او د خپل خدای سره تعلق هم دغسې ورځ په ورځ زیاتېدو. دې دوران کې د هجرت موقع راغه. دی په دغه وخت شام ته تللي وو د تجارت په غرض باندې او چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم مکې نه مدینې ته هجرت کولو نو دغه وخت دی د شام نه واپس مکی ته را روان. په یو مقام دوی سره ملاقات شو او دوی ته دا زیر ورکړو چې د مدینی خلق ستاسو سترګې پلار دی او ډیر شدت سره ستاسو انتظار کوي. د شام نه راوړلې څه تحفې هم دوی ته ورکړې او داسې دی د یو بل نه جدا شول. کله چې حضرت طلحه رضی اللہ تعالی عنہ مکی ته واپس راغلل نو د خپل کاروباری معاملات زر تر زره سر ته ورسول او بیا د هجرت تابعیه وکړه او د حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ د کور خلک ځان سره کړل او مدینې طرف ته روان شول. کله چې دی مدینې ته ورسېدل په خیر خیریت سره نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د اخوت د رشتې لاندې
دوی د حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ سرا رور اوگرزول مدینہ کی دوی خپل تجارت هم کولو او وسره وسره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره هر اهمه موقع کې مرسته او مدد هم کولو په ټولو غزاګانو کې دی حصہ اخیستی دا البته په لومبی جنگ چې د هجرت په دویم کال شو د بدر په موقع باندې دی موجود نو او د هغې وجه دا وه چې د دې جنگ د شروع کېدو نه مخکې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی یو اهم مهم باندې لیگلی وو. کله چې جنگ وشو او دی واپس راغلل نو د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په خدمت کې حاضر شول، هغې ته د مهم حالات بیان کړل. نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوی ته د بدر مال غنیمت نه حصہ ورکړه او دا یې هم ورته فرمایل چې ته د بدر د جنگ د ثواب نه محروم. بیا د هجرت په دریم کال د احد جنگ وشو. په دې جنگ کې حضرت طلحه رضی الله تعالی عنہ د نورو صحابیانو سره داسې د مړانې او جرت مظاهرې وکړې چې په تاریخ کې مثال ډېر کم ملاویږي. کله چې د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د یو واضحه حکم د نافرمانی په وجه د ګټلې شوي جنگ نقشه بدله شوه او مسلمانان د ناڅاپه حملې په وجه باندې وارخطا شول او د چا چې کم طرف ته مخ و هم هغه طرف ته د کفارو سره مشت و ګریبان شول. نو په دې هله ځله کې د هغې دا خیال هم پاتې نه شو چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حفاظت لپاره څوک شته او که نه. دغه وخت حضرت طلحه رضی الله تعالی عنہ د یو څو صحابه سره هلته کې موجود و او دوی خاص کر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم وړاندې د ډال په شان ودرېدو او د دشمنانو غشي او د تورې ګزارونه یې په خپل بدن اخیستل تر دې پورې چې د دې یو لاس باندې دونه غشي ولګېدل چې هغه شل شو او ټول عمر دا لاس بیکاره و. بیا د جنگ چې کله ختم شو دښمنان خپل ناپاکو ارادو کې ناکام و نامراد پاتې شول او لږ صحابه سا واخیسته. نو چې کله حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د دې په بدن باندې زخمونه وشمارل نو د اویاو نه زیات زخمونه د دې په بدن راغلي وو. دا هغه موقع ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دوی ته د طلحه الخیر خطاب ورکړو او وی فرمایل چې طلحه خو کلهم خیر خیر دی. دې نه پس دوی د خندق په موقع باندې هم موجود وو او د فتح مکه او د حدیبیه کې چې کومه صلحنامه شوې وه هغه مقام باندې دی موجود وو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم مل وو. د مکې د فتح نه وروسته چې کوم جنگ شو هونین دی جنگ کې هم حضرت طلحه رضی الله تعالی عنہ د نورو صحابه سره ډېر د مړانې مظاهره کړې وه. دې جنگ کې هم دراصل داسې یو موقع راغلی وه چې اسلامي فوج شکست خوړو ته نږدې شوي وو. ولې د داسې عمده دغه رنګې مخلصو صحابو او بهادرو ملګرو په وجه باندې د جنگ دا نقشه بدله شوه او د هونین په موقع هم اسلامي فوج ته فتح نصیب شوه. دغه رنګې د تبوک موقع ده. د هجرت په نهم کال مدینې ته دا اطلاع راغله چې د روم بادشاه سره د یو لوی لښکره په مدینه باندې د حملې تابعیا کړې ده او خپل کومک دپاره د خوشا قبیلې هم
کا اخواس کڑے دے دا یو ډیر د پریشانای او د فکر خبرو چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ هم ډیر غمجن کړو هغه صحابہ را غونکل او ورته یو ډیره مؤثره خطبه ورکړه او په دې خطبه کې هغه ته دا تحریک وکړو چې د جنگ د ساز و سامان د پاره دی صدقات ورکړی شي. دا هغه موقع ده چې حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په خدمت کې د خپل کور ټول مال حال پیش کړی وو او حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ د خپل کور نیم مال راوړی وو او صدقه کړی وو. لکه څنګه چې ما عرض وکړو حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ تجارت کولو ډیر شتمن وو ډیر مال ورسره هغې هم په دې موقع باندې دونه لویه قرباني وکړه چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورته د طلحة الفیاض خطاب ورکړو. دا تر اوسه پورې ما چې څه عرض وکړو د حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ متعلق دا د هغې د ژوند هغه اړخ دی هغه خدمات دي کوم چې دوی د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په ژوند باندې دا خدمات کړي وو. زه اوس تاسو وړاندې د دې د ژوند هغه اړخ دم کله چې خلافت راشده قائم شوه او د دې هغې کې څه حصه وه څه برخه وه اوس په څه خبرې اترې په هغې کوو. دوی ته د حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د وصال دونه درد رسیدلی وو چې کله د حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ د انتخاب معامله پیښه وه نو دوی په خپل کور کې ناست وو او د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په یاد کې اوښکې بیاولې. کله چې ورته معلومه شوه چې د حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ د خلیفہ په حیث انتخاب شوی دی نو دی راغلل او د دی په لاس یې بیعت وکړو او بیا ټول عمر د حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سره یې مرسته کوله. د دی د مجلس شورا یو معزز رکن وو او په هر اهم موقع به یې دی له مشورې ورکولې. کله چې حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ته دا معلومه شوه چې زما د ژوند ورځې لږې پاتې دي نو هغې دا وصیت وکړو چې ما نه پس به حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ خلیفه وي. د دې خبرې چې کله حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ ته پته ولګېده نو هغې راغلل او دوی ته وویل چې تاسو حضرت عمر رضی اللہ عنہ د سختۍ باره کې خو تاسو خبرې په دې خبره نو بیا چې کله دی خلیفه شي نو د دې برتاو خو به نور هم زیات سختۍ طرف ته مایل وي نو تاسو به خپل خدای له د دې خبرې څه جواب ورکوئ. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ورته فرمایل چې زه به خپل خدای ته دا عرض کوم چې ما ستا په بندګانو کې چې کوم بهتر سړی وو هغه په هغې باندې خلیفه مقرر کړو. د حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ د وفات نه پس حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ خلیفه شو او د هغې په طبیعت کې دونه نرمی راغه چې د حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ غونتې نورو صحابه هغه رائے چې وه هغه بدله شوه او همدا وجه ده چې حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ ډیر پړون تندی باندې د حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ په لاس بیعت وکړو او دې سره هم د مجلس شورا ممبر وو
او په هر اهم مکبه موجود وو او دې سره به مرسته او مدد کولو. دغه رنګ چې کله حضرت عمر رضی الله عنه زخمی شول او خپل طبیب ورته دا وویل چې دا زخم داسې دی چې تاسو به دې نه ژوندي پاتې نه شئ، نو هغوی سره ډېر زیات فکر شو چې ما نه پس به د امت څه کېږي، ځکه هغوی د یو شپږ کسانو مجلس جوړ کړو او دا وصیت لیکلو چې زما د مرګ نه پس دې کینی او خپلو کې د یو کس خلیفه جوړ کړي. په دې شپږ کسانو کې هغوی د حضرت طلحه رضی الله تعالی عنہ نوم هم شامل کړی وو. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د وفات نه پس دا شپږ کسان کېناستېدل. حضرت طلحه رضی الله تعالی عنہ د حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ په حق کې دس پردار شول او دغسې دس خبرو اترو نه پس هم د هغوی د دریم خلیفه په طور باندې انتخاب وشو. دوی سره هم حضرت طلحه رضی الله تعالی عنہ برابر مرسته کوله، مشورې به ورکولې، هر کشاله کې به دې سره موجود وو او دا کوشش به کولو چې امت کې څه مسله او څه رخنه پیدا نه شي. ولې دې دور کې څه فسادیان داسې راننوتل چې د اسلام د ښکلي نظام هغې تباه کولو کوشش کولو، او په دې کوششونو کې هغې د حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ د کور محاصره وکړه. دې موقع باندې د حضرت طلحه رضی الله تعالی عنہ مور بی بی صبا رضی الله تعالی عنہا راغله او دې ته وویل چې لاړ شه او خلیفه وقت د دې فسادیانو د لاسه را خلاص کا. نو دوی لکه د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ او حضرت زبیر رضی الله تعالی عنہ په شان خپل زوی محمد په پیره باندې ودرول په غرض د دې چې فسادیان خلیفه وقت ته ونرسي. ولې د بد امرغه څه فسادیان د کور شان راننوتل او حضرت عثمان غنی رضی الله عنہ یې شهید کړو. د څلورم خلیفه د انتخاب په وخت مصریانو حضرت علی رضی الله عنہ په دې خبره مجبور کړو چې د خلافت ذمہ داری دی دی اوچته کړي. دې موقع کې حضرت طلحه رضی الله عنہ هم دا دعوه لرله. ولې د فساد د بچ کېدو دپاره دوی مصلحتن د حضرت علی رضی الله عنہ په لاس بیت وکړو. غرض صرف دا و چې دا د فتنې وخت نه دی او په مدینه کې امن قائم شي. ولې وشو دا چې مدینه کې امن رانغې؟ څلور میاشتې د حضرت علی رضی الله عنہ خلافت باندې تیرې شوې او مدینه کې هم هغسې فتنه په زور وه. دوی حضرت زبیر رضی الله عنہ سره سلا وکړه او مکې طرف ته روان شول. حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنہا مکه کې وه، هغې حج ته تللې وه او د واپسای پروګرام یې هم دې دپاره ملتوي ساتلی و چې مدینه کې حالات ټیک شي. په دې دوران کې دی دواړه مکې ته ورسېدل او د هغې خدمت کې حاضر شول او ورته د مدینې ټول حال احوال تیر کړو او دا خواست یې ترې وکړو چې دا اصلاح دپاره تاسو بار روزئ چې دا کشاله ختمه شي. او دا رنګ د یو جنگ بنیاد کیښوی شو چې د اسلامي تاریخ کې د جنگ جمل په نوم یادیږي. کله چې
حضرت علی رضی اللہ عنہ میدان جنگ کی دا حضرت زبیر رضی اللہ عنہ مخامخ راغلل نو هغه ورته وفرمایل زبیر زه تاته یو واقعیا یادول غواړم. تاته دا یاد دی چې تا ما باندې لاس اچولی و؟ موږ دواړه ډېر خواږه ملګري وو، روان وو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولیدو. نو هغې تا نه پوښتنه وکړه چې زبیر لکه چې دې ډېر زیات خوښي. نو تا ورته ویل چې جی دا زما ډېر خوږ ملګری دی. هغې تا ته وفرمایل چې هغه وخت به څه حالي چې په یو ناحقه معامله کې به ته د ده مخامخ ولاړې راشي او مقابله به یې کوې. حضرت زبیر رضی الله عنه چې دا خبره واورېده نو هغې د جنګ نه لاس واخیست او واپس لاړل. دا ټولې خبرې اترې حضرت علی رضی الله عنه د صلح په بابت کولې کوشش دا و چې روغ وشي او د جنگ دا چې کوم یو ناجایز جنگ دی چې د مسلمان ترمنځ دی د دې نوبت رانه شي. حضرت طلحه رضی الله عنه هم چې دا منظر وکتو نو هغې ته احساس وشو دی هم دا خبره غوره وګڼله چې موږ دې صلح وکړو. ولې په دې خبره مروان ته ډېر زیات قهر ورغو او هغې پې باندې د غشي ګزار وکړو. همدغه ګزار نه د دې شهادت وشو او دلته کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو بله پیشګوی پوره شوه چې طلحه ته کړې وه او ورته فرمایلی وو چې طلحه تا ته به د شهادت درجه ملاویږي. خدا رحمت کند ای عاشقان پاک تین اطرا. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی خپل خوږ صحابی ته د دی په ژوند د جنت زیر ور کړو. یعنی د دی شمار په هغه لس خوش قسمت کسانو کې کیږي کم ته چې عشرا مبشرہ ویلې کیږي اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ته د دی په ژوند باندې دا زیر ور کړو چې تاسو به جنت ته ځئ. یو څو واقعات داسې دي چې د حضرت طلحه رضی الله عنه د مالی قربانۍ سره تعلق لري. زه دا غوره ګڼم چې دا واقعات مو ستاسو مخکې پیش کړم. لکه څنګه چې ما عرض وکړو حضرت طلحه رضی الله عنه تجارت کولو خشتمن وو. په لوی لوی ښارونو کې د دې سرایې وې او کوټې مختص کړې وې، د دې خپلې کوټې وې. الله تعالی د دې په کاروبار کې ډېر برکت اچولو او د دې سره سره والا یو داسې دردمند زړه ورکړو چې د محتاجانو او کامی ضرورتونو په وخت به دې د زړه د خلاصه خپل مال خرج کولو. داسې داسې اهمې موقع راغلي دي چې دی پکې د زړه د خلاصه خرج کړی دی خپلو دوستانو سره هم او په عام کامی معاملاتو کې هم. ځکه ورته نبی کریم صلی الله علیه وسلم د طلحة الجود خطاب ورکړی وو. د هغې د وفات نه پس هم دی صحابو سره ډېر زیات کومک په کولو او چې څوک به ورته راغلل څه کومک پهتې نه اوغوښتو نو دی څوک هم د خپل در نه واپس خالی لاس نه یې لېږلي. یو صحابي راغی او دی ته د خپلې رشتې په مناسبت سره خواست د کومکو کو. دی ورته وفرمایل چې په پلانکي ځای کې زما یو باغیچه ده چې هغه ډېر لوی باغ و. ورته وفرمایل چې هغه اخلي او که د هغې برابر قیمت او هغې ته نه د هغه قیمت خواست وکړو دی ورته هغه عمره قیمت ادا کړو. هر کال به دوی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا ته د یو روایت مطابق درې او د بل روایت مطابق لس زره درهم د کال ورکول. یو ځای کې جایداد و
ټول جیداد د حضرت عثمان غنی رضی الله عنه په لاس په ولکه درهم خرج کو فروخت کو او دی دا ټول مال چې دی د الله تعالی په لار کې خرج کو. یو ورځ ډېر خفه ناستو خپله بیبي ولا راغه او پوښتنه ترې نه وکړه چې ولې ما نه څه غلطي شوې ده چې داسې خفه ناستې. دی ورته وفرمایل چې نه دا خبره نه ده، ته خو ډېره ښه ښځه یې، خو ما سره یو فکر دی، ډېر مال لاسره جمع شو، هغې فکر مند کړی یم. دی بیبي ورته وویل چې دا څه د فکر خبره ده، د الله تعالی په لار کې خرج کړه. نو دی په یو ورځ څلور لکه درهمه د الله تعالی په لار کې غریبانانو او محتاجانو له ورکړل. دوی د ژوند یو څو واقعات دي چې موږ ستاسو مخکې وړاندې کړل. د دې ودونه ډیرو اخره کې دي ام عبان رضی الله عنها سره واده کړو. دا هغه خوش قسمت ښځه وه چې دې ته ډېرې زیاتې رشتې راغلې وې، ولې دی پکې د حضرت الله رضی الله عنه انتخاب کړی و. چا تی نه پوښتنه وکړه چې په کومه وجه دی د دې انتخاب وکړو، د دې خو مخکې نه هم ښځې موجود وې. هغې ورته وویل چې ما د دې متعلق معلومات اخیستو، د دې ډېر ښه عادتونه دي، دا ښه عادتونو په وجه ما د دې انتخاب کړی دی. ما ته دا پته لګېدلې وه چې دی کور ته راځي نو په خندا راځي، چې د کوره وځي نو خوشحاله خوشحاله کور نه بهر وځي، چې څه ترنه وغواړې نو بخل نه کوي، او ډېر په کلو لاس انسان ته دا ضرورت پوره کوي. که خاموش پاتې شي نو د غوښتنې انتظار نه کوي، او د خپل طرفه انسان ته دا ضرورت ور پوره کوي. دا یو داسې خویونه دي چې د دې په سبب ما د دې انتخاب کړو. الله تعالی دې د دوی درجات بلند کی او دوی نه دې راضي وي، او مونږ له دې الله تعالی توفیق راکړي چې مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې صحابه په نقش قدم باندې روان شو، د دې اقتدا وکړو. د چا متعلق چې الله هغې پخپله فرمایلی دي چې زما صحابه خو لکه دستوري دي چې تاسو د چا هم پیروي کوي نو هدایت به بیا مومي. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلی آل ابراهیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراهیم وعلی آل ابراهیم انک حمید مجید.